مشهور ګلمرجان بیا څه نه مني او د ډاکټر عبدالله د نه منلو سیوری ولې په کرزي باندې غورځېدلی دی. دا مهم او جالب خبر په دې ویډیو کې وګورئ. د ملي مصالحې عالی شورا رئیس ډاکټر عبدالله وایي د 1499 کال د هوکړې پر بنسټ د دغې شورا ایجاد د ملي مصالحې عالی شورا د رئیس صلاحیت دی او د ولسمشرۍ ماڼۍ فرمان ته اړتیا نه لري. عبدالله د مصالحې عالی شورا تشکیل او هغه نوملړ هم رد اعلان کړ چې ارګ د ولسمشر غني د فرمان په اساس اعلان کړی و. عبدالله ویلي د شورا رامنځته کېدل د صلاحیت دی او اړتیا نه وه چې ولسمشر په دې اړه فرمان صادر کړی وی. د ملي مصالحې عالی شورا مشر عبدالله دا هم ویلي دي چې ټول شموله شورا به جوړوي او د دې کار صلاحیت یوازې دی لري. د مخکینی ولسمشر حامد کرزي نوم د مصالحې عالی شورا د غړو لیست په سر کې ذکر شوی و، خو وړمه ورځ حامد کرزي په یوه اعلامیه کې وویل چې د سولې لپاره به یې هلې ځلې جاري وي خو حکومتي تشکیل کې نه غواړي شامل وسي. د مخکینی ولسمشر حامد کرزي په ګډون جهادي مشر عبدالرب رسول سیاف، ګلبدین حکمتیار، محمد محقق مارشال عبدالرشید دوستم، یونس قانونی، صلاح الدین ربانی، محمد اسماعیل خان، عطا محمد نور، سید حامد گیلانی، ذبیح الله مجددی، سید منصور نادری، عنایت الله شهرانی، انجینر محمد خان، د علماء شورا رئیس ډاکټر صادق منبر، محمد اسماعیل غضنفر او مولوی خدایداد صالح په هغه لیست کې چې ارګ اعلان کړی وو د ملي مصالحې عالی شورا غړي اعلان شوي وو، خو نن عبدالله رد کړ او د نوي تشکیل خبره یې وکړه. له تاسو مننه چې ویډیو تر اخره ولیدله. که د ډاکټر عبدالله د نه منلو مریضي په اړه کوم نظر لرئ او یا هم د کرزي په اړه کوم نظر لرئ زموږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. که غواړئ زموږ نورې ویډیوګانې هم وګورئ زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا بلې ویډیو د خدای په امان.